نو بس شعر نہ بدرتے ہوئے ما جزا پٹول کلی کے پپرک سڑے ز پٹول کلی کے پپرک سڑے ز پٹول کلی کے پتا مین شمم نن نن یو نو یادی سو شولا نن یو نو یادی سو شولا پ جوڑ اشتا یو دلی بیا مین شو تک خپے نز سو کما تک خپے نز سو کما زما خو زال شون پز مکہ لگی او د خپل هر سم نازک خوخیږي د خپل هر سم نازک خوخیږي خو بس وعده می ور لک لک لای تخو لګو ګور چ سنگ او پس د مشم تا پس وګر زم ستړې شم خد مشم په جدای کې بده مر من چې داسې حال وی په جدای کې بده مر من چې داسې حال وی او چې ستړې تراشي او غیګه کې د زدا مشم دا د ژوند جنگ دی او طرف ته بشي غم مکوا دا ما ورته وی تا په ما پسې جړلی چرتا ما ورته وی تا په ما پسې جړلی چرتا ما ته کتل یو پسترګو کې اوخ کې راغلی ستا سره نه دا به د ځان سره خو نه کړم چې تر قیامت پورې مې نظر سره و نه کړم ما ته د دې یری خپل د تلو طرف نه خو ماتا لدی یر خپل د تلو طرف نه خو چې د پزې د کابی بل لور ته سجده ونه کوم او دا چې پاکستا ماتا د دی یر خپل د تلو طرف نه خو چې د پزې د کابی بل لور ته سجده ونه کوم مننه جی کدی زما د درد نغمه پکې راپور تکړه کدی زما د درد نغمه پکې را پور تکړلا په دې رباب به سر یې خې وی عمر به ما کم خپل یو شعر د خلینه دا غې واورې دو کم خپل یو شعر د خلینه دا غې واورې دو نو په خپل کتاب به سر یې خې وی مړ به بابا وای چې ترنو ما یو خاص بدرته ویم چې د ژوند ډېرې مرحلې دې یو موقع کے بعد ریات شم د جون ډېر مرحلی دی یو موقع کے بعد ریات شم ز ډېر سکے در سروم چرت سکے بعد ریات شم ز ډېر سکے در سروم چرت سکے بعد ریات شم قدیر شم میں خان کی ادیر کی بدر یاد شم مونگا ڈیر یو زے جڑلی مونگا ڈیر یو زے خندلی مونگا ڈیر یو زے جڑلی مونگا ڈیر یو زے خندلی قدیر شم میں خان کی ادیر کے بدر یاد شم قدیر شم میں خان کے ادیر کے بعد ریات شم کپ دی مطمئن نیم خوب دی خموت مئن یم کپ خل من وان خلے خوب زڑ کے بعد ریات شم کپ دی مطمئن نیم خوب دی خموت مئن یم کپ خل من وان خلے خو پزڑ کی بدر یاد شم کار سمر در نیر شم پٹور کی کدا جن جانو خود چادر مانونو جنازہ کے بدر یاد شم تچ دل تکی رٹی میں منصور لا پدی ڈاڈ شما کار دے کے در نیر شم دیکھ سکے بادر یاد شم مننا مننا